أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه بس إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يردون على ربهم ويقول أشهد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغون عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض ما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف له العذاب وما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. وقال الملأ الذين كفروا من قوم ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أرادنا بادي رأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عندي فعميت عليكم أن نلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم وهو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. مقصد سورة ہود بیان دا سلور مسائلو دے. یو مسئلہ العبادت اللہ وحدہ چل عبادت لائق کاغی یرد خدای توب دا کتمد خدای توب دا کمین خدای توب دا بس صرف اللہ نکی یرد خدای توب اللہ نا تمر خدای توب اللہ نا مین خدای توب دا اللہ سرا. دو مسئلہ نپی کئی دے شرک فی العلم دا بیانی بغیر دا اللہ نا بلدک عالم الغیب نشتا نہ پیغمبر نہ ولی نہ بلسوکا نہ فرختہ. دریم مطلب بیانی ترغیب فی تبلیغ. دو مطلب اصل دی چی داغی تعلق ایمانیات سر دے آدادو دی تعبیر دی ترغیب فی تبلیغ چی دو مطلب اصل دی داخل تو بیان کئی. او سرا سرون مطلب تسلی تکا دیکھ تکلیفون رازین ربا نتانگے اللہ بستا انجام پا خیر کی اسا دشمن اللہ تباہ کی. دا سلور مسئلے پر صورت کے بیا بنائی. اولا مسئلہ چل عباد اللہ وحدہو دا کنا اگا وضع بیانی. دویا مسئلہ چی نفیت پر علم دا اگا نحض بیانی. دریم مسئلہ ترغیب فی تبلیغ دا اگا تضل بیانی.
اصلو مسله چې هغه تسلی د نبی اسلام هر مبلغ له هغه اتذ بیانوي. اوس د تر دې ځایه پورې څه بیان شوی دی. اوس ترغیب ورکوي په تبلیغ د الله کتاب کې او سره صداقت د نبی اسلام بیانوي. افمن کان علی بینة من ربه، یا هغه څوک چې په دلیل باندې کې نه کنه، هغه څوک چې په دلیل باندې د رب دغه من مراد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. یعنی محمد اسلام چې کوم خبر کوي چې مخلوق عاجز دی، که پیغمبران دي که اولیاء دي که فرښتې دي که پیران دي که جوزي کړي دا عاجز دي، د خبر د عقل مطابق ده. دغه پیدا کېدو کې الله ته محتاج وو، ماشومانو کې محتاج وو، بیمارو کې ځوانه کې بیماری پر راغله، وډاواله پر راغله، ځان نو بچ کوي، مرګ پر راغله. دې چې سوای چې مخلوق عاجز دی دا د عقل مطابق خبره ده. ويتلوه شاهد منه، او لګي دې دلیل عقلی پسې یو گواه طرف د الله نه. گواه مراد کینه یا هو قرآن دی، یعنی په دې مطلب باندې چې مخلوق عاجز دی، په دې قرآنوم دلال پیش کوي چې مخلوق عاجز دی. که پیغمبران دي که اولیاء دي که فرښتې ټول عاجز دی الله ته، که بره که ښکته. ابادوی شاید نه مراد جبرئیل اسلام دی. جبرئیل اسلام دا وحی راوړی چې مخلوق عاجز دی. ومن قبل مقد قرآن نا کتاب د موسی علیہ السلام امامن پیشوا په دې مطلب رحمتو، یعنی پای کې دا مطلب چې مخلوق عاجز دی. دا محمد اسلام خبره د عقل سره مطابق هم ده او د وای سره مطابق ده او نقل سره مطابق ده. نو من په دای د استفهام کې دی، یا هغه څوک چې هغه خبر د عقل د نقل او د وای سره مطابق وي، نو دی هغه چې کوم ځان نه لګیا دی چې مړ یو وسیله دواتو شته او په دې نه غسل شته، دا یو شانتي دي. انصاف تاسو کې دا یو شانتي دواره برابر دي. نو اولئک اسم اشاره راړه یؤمنون جمع راړه، مطلب چې چا بیان د نبی اسلام په شانتي د عقل او د نقل د وای سره برابر، داخل ایمان لري په قرآن باندې، دا ایمان والدي، دا ایمان والدي. کدا د پاکستان دي که هندستان دي که د هغه دوانیو که دې زماني دي که عرب دی که عجم دی څوک، خو چې دا عقیده یعنی د هغه خبره چې د عقل د نقل د وحی سره برابر وي، نو داخل ایمان لري پر قرآن باندې. وما یکفر به، او چا چې انکار کا په دې دلیل باندې، په دې عقلی دلیل باندې چې نه مړی او دې موثریشته، نو بنا عذاب د ډالونه کار سو کی که عیسائی وي که یهودي وي که مسلمان ځان ته وي که پاکستانی که د عرب وي، چې دا عقیده چې بل څوک مجترا مشکل کې شاشته فنار موعده، نو اور ځای ده یا وعده موعد ځای ته مو وعده ته مو اور وعده د سره یا اور ځای ده. فلا تکفی مرته منو، نو مکه ته په شک کې منو دې بیان د قرآن نه او مخاطبه، یا مګه په شک کې منو دې سړی نه چې د ورته دې شک نه کوم دې بزي. شیخ الاسلام کتاب دے کتاب العقل والنقل، ایکا دا ثابت ہے چې اسلام ټول اعمال کاغا اعتقادی دي او کاغا عملی دي، دا ټول عقل مطابق دي. ایک عقلی ته ورکه نه دا د عقل مطابق ده چې په نا پیرا دی عقل اجت روا کې دي شي چې د مور په خېټه کې وخت تیر کړی وي مخکې نشي بیا ول وجود ورکړي شي، بیا بیماری را دي ځواني پر راځي بډاواله پر راځي کې نه، نو دا د عقل مطابق خبره چې دا عجز دی الله ته.
واشه د مور خېټه کې عجز، ماشوموال کې عجز، خوراک کې عجز، بیماری کې عجز، بوډاوال کې عجز، مرګ وخت کې عجز. د بل الله ته کوم شي په خپل مرض مړ شي، کوم بیماری مړ شي، کفاره ته مړ شي کنه عاجز دی. نو د دین خبره کا د عقیدی وی او د عقل مطابق کاغه د عمل وی لکه منځ والا منځ عقل مطابق د سړی د شپې د شوي پاتین لګ په کم ځای لاتون لګیدلی. نو چې را پاتې الله را پاته ورشه او داسو کا خپل میتیادو کا بولو کا خېټه کې د واجب شي افریدا بیا نور خلک ګوتی و پاتنه خلک به سس اواګانی تلی خلص پاکا دارنګي پودا کې بو چې ساده غسته س ګیسونه په جمع شي ښه هغه شون کا وګورځو کته بیا په مخ باندې بو اچو په سترګو باندې ودی سترګو باندې څه په دل شپې تلی واه وګونو کې موږ ته په سرم لا ترخه خپې وینځه په کوم ځای چې قلاو دی پای باندې هغه وینځه د عقل مطابق دارنګ جما کړی دا بیبي سره بدن کې خشکی راغلی ده. نو علماء با چې خشکی د بدن نه لري شي دا دې مست وګوره د سار وڅ چونګه سړی وګي وي شپې ډوړای ما خام خړلی نو موږ ولا لاند کړه سلور رکعات دوه رکعات سنت دي دوه رکعات فرض دي. د ماسپخین ډوړای خړلی د غرمې ډوړای خېټه کې فرته لس رکعات کړو ته لوګونه کې زیات کته برشي هضم شي. د ما دیګر بیا تړه وګي کنه بیا وګي نو بیا سلور رکعات ما خام بیا وګي نو درې رکعات کړو نماز خوتن بیا لونه زیات کړو د کډوړای خړلی نو پروژه کې وتر شل رکعات بیا نور زیات کړو تراوی. یعنی هر یو کار د اسلام د عقل مطابق دی، هر یو کار د اسلام د عقل مطابق دی. نو د شیخ الاسلام کتاب دی اقرا کتابا بالعقل والنقل التي اقرا کتاب العقل والنقل الذي ما في الوجود له نظير ثاني. زما د استاد کتاب العقل او نقل اولولا په دنیا کې راغی مثال نشته چرته نه چاندې لیکلې انسانانو کې. دا قرآن بیان چې دی دا هم د عقل مطابق دی. نو افمن کان علی بینۃ من ربی یا څوک چې په دلیل د رب دنا یا نبی علیہ السلام چې بیان کوي چې مخلوق عاجز دی که ژوند دي کمړه دي انده د عقل خبره دا د عقل خبره نه دار چې مړی نه اوري وسیلې نشته دا د عقل خبره ده مطابق وسیلې د ذواتو واتلو شاهد منه او لګي د عقل دلیل عقلی پسې گواه در پرنا یعنی وحی براله په دی باندې چې مخلوق عاجز یا ایو الناس انتم فقراء الى الله ټول عاجز دي. يسألوا من في السماوات والارض قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله. دا ټول دلایل د دې چې مخلوق عاجز دي. بعد خلکو باندې شوبه راغلی ده وای شاید نه مراد وای د مدینې نه ځکه صورت مکی ده د مدینې نه وای یو يهودي راغلو هغه هم دا بیان کړو. نو څوک يهودي امون وایو دا دلیل نقلی ته پیش کړي نو ته نو اخلي چې څوک راغلو. لکه عبد الله بن سلام خو په مدینه کې مسلمان یو څوک راغلو نو کله وای دا آیت پکې مدني ده مفسرین صاحبان وای نه آیات مکی ده او دغه خبره شاید نه مراد قرآن ده یا نبی اسلام چې کوم خبره کوي چې مخلوق عاجز ده که پیغمبران دي که اولیاء دي که ژوند دي کوم دي دا د عقل مطابق نه په دې باندې وهم راځي مخلوق عاجز ده. امر کې د قران کریم کتاب موسی علیه السلام پیشواو اور هغه کوم دا مسله وا چې مخلوق عاجز ده. ان نبی اسلام خبره درې وړ قسم دلایل نه ثابت ده. نو اې د نبی اسلام خبره یا نبی اسلام چې کوم وارث دغه کوم خبره کوي چې بدل عقلیه نقلیه وهي ټول سره ثابت دي نو دې هغه به دل چې لګیا دي چې مړ یو وسیلې شته په دې د غستر شته وغیرہ دا یو شان دي.
نو اولئک یؤمنون به دا خلق ایمان اړ په قرآن باندې او چا چې انکار کوي قرآن باندې وای نه مړی اوري وسیلې شته نو کار څوک من الاحزاب ډالنا که يهوديو که نصرانيو که مجوسيو که مسلمان ځان ته وي که برلې ځان ته کې دیو بندې ځان ته وي نو فنار موعده اور زاد کې نه کې فلا تکوي مرته مرو نو وکي په شک کې دي عذابنا انه یقینا دا عذاب چې حق درفتانه یا دا قرآن حق درفتانه لیکن زیاد خلق ایمان راړي په قرآن باندې او زجر په انکار د قرآن شیخ القرآن رحمت الله علیه دا مکه سر واقعا لګوم آیت نمبر 17 ای په 1948 کې په اخبارونو کې یو خبر راغی چې کوم علما دي هغه دې جواب راکړي چې غلامان جوړول چې کوم دي دا جایز دي نو چا یو څول لیکل چې بل څول لیکل چې قرآن یو عالم پښتون هغه ته لیکل چې د غلامانو په باره کې مخلوقات رائے جدا جدا دي جاپان والا چین والا ای وایي قیدونی وشي بس ختمه کا او یورپ والا وایي چې وینځه قید کې واجو ترغیب ور درځو پکې مړ شوی نه هغه سره برابرې دي چې هغه وتر موادو کې زمونږ له بکار کې یعنی انسانیت ولا ختم کی ابو مسلمانان کې غلامونه سي غلام جوړ کی نو امیر تقسیم په خلکو باندې یو دل یو غلا دوا غلا درې بل او ته د پیغمبر ته فرامین وتر موجود دي چې غلام آزاد کړي او خو تر کوئی ځان په شان تر کوئی تربیت یو کوي صحیح نو مسلمانان چې غلام جوړ کی نغول تربیتو کی انسانیت پا کی بحال کی عقیدہ والا سما کی او نو آتان تا پوز کم چی چین والا او جاپان والا چوین سی مڑی کیو ناغا خانا او کنا چی یورپ والا اگه اونی سے پا قید کی ٹھول امرا چی انسانیت والا ختم کی دا خدا نو رو خلقو دا ٹھیک دا اسلام نیست خودل تاثل کے مسلمانان کو سوک جواب والا شتے نا او کافران دا کر جو دی غلامان جوڑے فیگونه جوڑ کے دا غلامانو پوتے والا دا درنا چولی دا کم قدمون په اسلام کې د غلامانو بچای راغلي خاندان غلامان وغیرہ پورا سلطنت د راغلي دي خلکو ول لونه ور کړی تربیت ولا کړی بیا ول لونه ور کړی صفادارانه جوړ کړی دي بادشاہانو اسلام مکمل دین دی د عقل مطابق دی اسلام نه خلاف چې سر دینونه دي غټول د عقل نه خلاف دینونه دي په هر ما مکاکیده کې دي که په اعمالو کې دي اسلام مکمل ضابط حیات ہے اور اسلام پیش کون کی نشتے صحیح پیش کی بس دا پتا سو باندې دا جو قرآن زده کوي او خلق ته دی اهمیت کار کوي چې قرآن سو اسلام سو تاسو سو ہے یهودیت سو عیسائیت سو نور دین سو ټول ظلم ډک دین نه دي دې کې انصاف دی ومن اظلم زجر منکر د قرآن ته اتوک د غړ ظالم دا چان چې جوړ کړ په الله باندې درو وای مړ یوري وسیلې شته په دینه غسل جایز دي اولئک رضوان علی ربهم داخل پیش کول بشي په خپل رب باندې قیامت کې او وای ګواهان امر کرام کاتبین هم دي ای به وای چې بې ایمان درو ویلو دارنګ ګواهان مراد پیغمبران هم دي گواهان مراد د هر زمانه حق پر علما چې قرآن بیان کړو اغام دي او وای گواهان قرآن والا تاسو گواهان ښه خو چې بل ته بیان کوي ګوره وای هاولای دا خلق آکدان چې دروغ پال پر خپل باندې کذبوا علی ربهم دروغ ویل خپل رب ته لا اله الا الله محمد رسول الله ویلو لیکن آئینا خلاف عقیدہ جوڑا کرو چی مڑیوری وسیلیشتے دائی ویلو چی اللہ ستا حکومنا ومنما لیکن مخیطا پلی رائے چلو لے اللہ دائی دروغ ویلو پخبر ربانے پا دروغ کلمہ لا الہ الا اللہ ویلو اللہ لعنت اللہ علی الظالمین خبر لعنت دا اللہ علی ظالمان سورة عمر آدم ورنتر گرال تم دا شان دی سورة نحل ویشتم گرال بیا پا اللہ شو سورة نحل ویشتم
ثم یوم القیامت یخزیہم بیا پر قیامت رسوا بکی دی لا بوئی اللہ این شرکائی الذین کنتم تشاقون فیہم چرته صداران زما کسان چې وای تاسو چویدای په پوار ځای کې چا چې اولیاء عاجز دي چا چې به وسیلې زواتو نشته چا چې به مړی ناوري تب چویدې جنگ باندې کو نو قال الذين اوتوا العلم وای صاحبان د علم چا چې قران بیان کړو ان الخزي اليوم یګر سوایدن ردی او عذاب ومنکرون باندې دي الذين توفاهم الملائکه آکسان چې روحونه اخلي د ملائکه په داسې کې ذاته کون کی په خپل ځان باندې شرکیات کوي فالقوا السلام نو بغرزي دی غاړه وای بچ ما كنا نعمل منسو غاړه الله ته چې نو مونږه عمل کوم کی بعد مونږ الله اولیاء او استاد او جستا دوستانو استاد اولیاء نو مونږ رحمت کوله امونږ ته سجدي کوله الله مونږ ته خوشاله ولې بلا بشکا تا شرکو دا بدا مالو ان اللہ علیم بما کنتم تعملون دارنگے صورت دا نواسی گوری پدی صورت کے نال کے نواسی یو کم نوی ویوم نبعث من کل امت شہیدا علیہم یاد کارو چی پورتا بپا پاری امت کی یو گواہ پائی بان من انفس دائی نزانون پار امت کے در قیامت سورہ پیدا کی گی چاچ دا اللہ کتاب بیان کرو وجینا بک شہیدان لا اولا عرب علمگا تالا گواہ پری خلقو باندے تو پری بیانوں کے ارا لگلنگ پتاویں قرآن تبیان لکل شے وضاحت کون کے دا طول امور دین ایداد رحمت دے زیر دفارد من کو دارنگے رستو گوری صورت زمر قصص 75 گوری قصص 75 یشتم پارا شلم پارا ونضعنا من كل أمة شهيدا راو باسو مدارے ہو امت نے گواہ اب بیانو کی اب اچھا اللہ دی منو دینو من لی نو اللہ بلے مشرکان تو ہی چونکہ فقلنا ہوا منگا ہاتھ برانکم روی دلتا تا چی چمڑی اوری تا چی وسیلیشتے تا دل کم دے وخا چا ویلو ما ویلو خو پیغمبر تا ویلو فعالمونو پو بجدا مشرکان ان الحق اللہ چی حق خبردار اللہ وا بیا بومن چی اللہ ٹھیکول چی مڑی ناوری وسیل دواتو نشتا وضلانو ما کان یفترون اور پشیدین آگا چودے پتر رو جوڑن کی کینا دارنگ سورة زمر گو رہی سورة زمر آیت نمبر 69 69 واشرقت الارض بنور ربها اپرق بو اسم کا فساب درنا اور کول درب ددی اوزل کتاب عقیب خود عمل نامه جیه بالنبیین عرب و سی پیامبران و شهدا عرب و سی گواهان نبی اسلام امت کی چا قرآن بیان کرو وقود بینهم بالحق اپیسر وش بمیندی کی پورا تو چا چکم حق قرآن ویلو قرآن باندې عمل کړو د پیغمبر په سنت عمل کړو نغه ته بلاغي اجر ملاو جنت ته بدی او چا چې خلاف کړو هغه جهنم ته دی حدیث ورته او نه کړی شي دا رنګ دلته وایي ويقول اشهاد وای گواهان دا گواهان زمکه به گواہی کوي ښا زمکه به گواہی هي زمکه به گواہی کوي لکه رستو ګور سورې زلزال ګورې خیر نه اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها ودارت بیان به کې د ازمکا د خپلو حالاتو چې په ما دا د پلان کو کړو درا باندې کړو بیان ربک و حالها پدیو جبانی چې رب دې حکم کړی تا درګوان د دسترګي غوګونه لاسونه دا به گوايو کی
لکه صورت حامیم سجدہ وګورئ، حامیم سجدہ نمبر 20-21 دا سترګې غوږونه دا به ګوايي وکړي. آیت نمبر 19-20-21 وَيَوْمَ يَحْشُرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ یاد کرو چې پورته بکړي کې نه دشمنان دا الله ورته نو دای به سب په سب کړی شي حتی اذا ما جاءوها حتی کې کچراو سي جهنم ته شهد عليهم گوئی به کې دای باندې سمو غوونه دی او ابصارو مسترګي دی او بدن دی بدن لاس خپي وغیرہ بما كانوا يعملون فسبب دا چودي عمل کوون کی وقالوا اي بدی لجلودهم خپل بدنون ته ولم گوئی کړ په باندې وای اغا اذا ان تقر الله الذي ان تقول شيء گوا کړو مون گوا پر مونږ الله غزا چې گوا کړی درو شي گویا کړی درو شي او دی الله پیدا کړی تا په دې دل باندې له تر ځون دي ته واپس کړی دی الله تا دا گواهی وي نو دردان گو اشهاد ندیر معنی دي ابو ای گوان لا تخفي زمکه وګوي کوي کرامن کاتبین بګوي کوي دا چې قرآن بیان کړو به گوايو کوي پیغمبران بګوي کوي وای به هاولای الذين دا کسان چې دروغ ویلو په خپل رب باندې دروغ ویلو الا لعنت الله على الظالمين اعلان وشي خبردار لعنت الله په ظالمانو باندې ظالمانه کسان دي یسدون عن سبیل الله چې بند شو بند کول دول کوي دا الله د کتاب نه خپل هم راځي بل بندي وې د علوم په کار دي وبونه واجا لټای دی لا ګران والے کو کوګواله ګران دی وای دا ګران کتاب دی علوم په کار دي اوم بالارض هم کافر دی فخر دی انکار کوي کی عمل دنیا لا کټول اخرت له سم نه کوي نو اولایکا تسلیم مبلغ لا اولایکا دا خلق دا قران چې خلق بندي خپلم بندي لم یکون معجزا فی الارض چرنی دی کمزور کون کې الله له په دنیا کې چې الله دې بګنده کامیاب بشي الله نشي کمزور کول دا الله دین به په مخ کې باندې وای نو بکواس دې کوي غافل وما كان من دون الله من اولیاء انا بيد الله بيد الله څوک مددګاران چې خلاص وکي بیا يضاعف له العذاب دچن بکړي دی العذاب ما كان سمع سزا دا وجدا دا ولی به دې صدا ورکول کې ډبل نو دی چې توان لره دا اوریدل د قران او نو دی چې لیدل چې کتل قران نه په غوونو قران او نه په ستر قران کاته امیو نو په غوونو خو واره کم وخت کنه نو مولای نو په ستر غو وره کنه اولای کلذین خطورن پوتم دا کسان تاوان کې چولو خپل ځان نو الله عمر بشیدینا چودی په درو جوړون کې چې وسیلی اشته بابا می خلاصي بابا به مخلاصي لړ وسیله مسلې لا جرم شک نشته دای چې په آخرت کې هم دی الاخسرون خاسرون نه اخسرون راړه اس به تبديل سو فرلټ دی ورته تاسو جبه کوي خاسرون نه ذک پوهه یو اخسرون بل انهم ان راړه فرض تاکید او هم ضمیر فتل زیات تاکید لراوړه کتاوانیان دي نو هم دا تاوانیان چې قران نه وختي دي انور خلق باندې دا تاوان اخسرون خاطرون نه وي او بشارت ان الذين امنوا يقنا كذا چې من لما صلا الله تعبد لله او من لما صلا چې علم الغيب یا الله نه امنوا ابي تبلیغ دائم ورچاو د الله کتاب بیانوم عملو کنه اقبل ته بیانم کو واخبطو الى ربهم او جزیو کړ خپل رب ته دا کتان جنتیان دی به کې همیشه اوس الامثله للفريقين مثال پیش کړي لپاره دواړو فریقو کم چې د الله کتاب واورید او وی کته او کم چې ځان لون کا کول کده یو شانتي متول فریقین مثال د دوه ډالو صفات د دوه ډالو پشان دړون او د کون ده او د لیدون کې او د اوریدون کې چې قران ته کې نه دړون ده او کون ده ادابل چې قران ته کې نه است عقیده سم شو د لیدون کې اوریدون یو شانتي دي
هل یستویان مثلا آیا برابر دي دا دواړه په صفات کې یو شان دي؟ دا یو شان چې ټول مسلمانان دي اجیان دي؟ نه، یو قرآن والے عقیده سم شوی ده، الله پیژندل په خپل صفاتو، حرام حلال کې فرق کول شي، الله د الله حق ورکوي، مخلوق له مخلوق حق ورکوي، پیغمبر له پیغمبر حق ورکوي، مخلوق د الله کتاب بیان دی، یو شان دي، یو شان چرته دي. افلا تذکرون اول تاسو نه اخلي. ولقد ارسلنا نوحا، اوس په اوله مطلب الله تعبد الا الله باندې دلیل نقلی نوح علیہ السلام دا، او نور مسئلے چې نه په علم غیب دا او ترغیب فی تبلیغ دے او تسلی هغه پکې ضمناً راړي ښه. اصل چې علی دا اول مسئله د فارا هغه نور پکې را در نه کوي. ولقد ارسلنا نوحا الى قومه، پدکتر لګل موږ نوح علیہ السلام قوم دتا چراغ نه وی انی لکم نذیر مبین، دستار پر یار کوم کې ښکارې ما راغلم پدې چې الله تعبد الا الله، عبادت باندې کوئی بيد الله دی چا یاره د خدای ته په خدای ته بنا خدای ته الله نه بغیر بل چې چا باندې کوئی نه پیغمبر لا نه ولی نه فرق دی. ان یخاف علیکم عذاب من علیم، درګم پتا باندې عذاب درناک نه ته عذاب علیم. 3 نمبرات کې عذاب کبیر، عذاب کبیر. یونس 15 کې ویلي عذاب عظیم. نو دته په اعتبار تکلیف چې تکلیف بډی ورکوي ول الله. په 3 نمبر کې په اعتبار لویوالي چې ډېر لوی عذاب وي، او یونس کې په اعتبار د هیبت التعظیم تکوي. فقال ملو الذين كفروا من قومه، نوې معتبرو آکتانو چې کفر کړو د قوم دنه وی ما نراکا، اوس هغه اعتراضونه نوی نو منگا تعالی مگر بنده پشان دا منگا دنگ پشان بنده نو تس پرخت ہونے یا وتا امیان وی دنگ پشان امیت سے ملاسب ہونے. اما نراکا تباکا اللہ لنہم ارادلنا، انوی نو منگا تابدار ستا تابدار ستا اللہ لذینا، انوی نو منگا تابدار ستا الا الذين مگر کسان دي هم ارادلنا چې هغه لاندې خلق څنګه دي. تا ته چرته لوی عالم نشته، تا ته ټول هغه د سکول الکان د کالج الکان دي امیان دي سره نو دعا باز رائے سرسری رائے والا سرسری رائے والا او چې سو ته سو وین خلق د یمنی جوړ خلق خو نشته. 3 وما نرى لكم عليهم في پاردم، انیو نو منگا تعالی په خپل دانو باندې غوړواله ته زموږ نو چت خوم نه سلور بل نظنکم کاذبین، بل من ګمان کو پتا باندې دروځنو ته درو وا چولیا محتاج دی عاجز دی د ځانه لګیا ہے چې وسیله د ذاتو نشته. قال او نوح علیہ السلام اے قوم ته ما خبر راکې کچرم د په دل زمانہ لاړه خبره غول سم ته بوتلا. نوح علیہ السلام ویل پیغمبره تسلی ده، هغه ویل په دلیل ما دما خبر د عقل مطابق ده. دا پمن کان علی بینه می ربی، پیغمبر است خبرم په دلیل ده. هغه ویل چې مخلوق عاجز ته وای، هغه تایید وه کړو ستا تایید قرآن کړه یتلو یاد منو. یا قوم او قوم دما خبر راکې کچرم په دلیل باندې رب دمانه واتانی رحمت من راکړه ماته مې بانتیا د خپل طرفنا ماته وحیم ده. فعمیت علیکم، نو پټ کړی شو پټه کړی شو پتا باندې مساله چا پټ کړه الله باندې مشتبه کړه ستاسو عزت عنایت دوجی، یا شیطانان در باندې مشتبه کړه، یا غناکار کدانو مليان در مشتبه کړه وای مړ یوري وسیلې شته ولا نور علمان نه فيږي یو دا دیوال او په راغله ایدا ما مشتبه کړه. نو ان الموکموها وهذا اولغم دي مثلا تاسو پدا ته دي لبد غړون کی مطلب چې خو نشته ما طاقت خو نشته باندې او قوم دما د په دوه هم د مخالفینو
چې دا د تاسو بیان کوم دل نشي درنه غواړم کمال ترا کوئی ځان ته کېږي او قومت مالا سلم علی مالن نو غواړم ستانه په دې بیان باندې سمال ان اجر الا الله نه دې اجر نو مگر په الله باندې زما دا تمنیشته تاسو غواړم ستاسو خیر لټوم وما انا بتوارب الذين امنوا انم ذ شړون کې دا کتان چې ما راوړل داتا ممانونه کې غریبانو ځان نه لرکم ان ملاق رب دې داتې ماګوي چې وته دا غریبانو لرکم ودیو من لکه نبی اسلام ته ویلو چې دا غریبانو ځان نه لري کا نو غوتا ایمان پرتا باندې ایمان راوړو صورت انام وګورلګم دا د ښکاری چې د نوح علی السلام نو دا مطالبه کړی دا چې دا غریبانو لرکم غوتا تر کینو دی غریب چې سو دا غریبانو سره موږ غوتا تر نه کیږو آیت نمبر 52 سورۃ انعام ولا تطر الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي اما شرزان نا کسان چې ربات کوي رخل یا رب علی خلق رخل تا سبا ویگا توحید بیان نه غواړي د رضا د الله دنیا نه غواړي د الله رضا بیان کوي مالک من حساب من شي نشته پتا باندې مالدار د حساب نه څه شي کړي ایمان راړي نه د حساب ستانه په دی باندې څه شي نو کته او شرل دا غریبانان فتكون من الظالمين شي بتد ظالمان هغه دا مطالبه کړو ابو جهل دې لري کړه غریبانان مونږ بتاو نو دلته دیم دا وای دا تخکار دی ویلي لکه مخکې تا ته ټول کمزور خلک ناشتي ما نرا کتوا کل الذين هم ارادلنا بعد راي نو دیو ته وای چې ما انا بتوارد الذين امنوا نیم د شړون کې دا کاتان چې منل مساله ان ملاق ربهم یقین دې ملاقات کوي رب پر سره کله یو شړما نو الله ته وبا شکایت کوي چې الله دې نو خو موږ شړلو ځان موږ غریبانو موږ لرکو یا ان ملاق ربهم یقین دې ملاوشو دې خپل رب سره وتا دې ته رذیل وای بدبختو دا د الله سره ملاوشي دا د الله مقرب خلق دی ولكني اراكم قوما تجهلون لیکن دې نو تاسو قوم جاهلان تا جاهلان ګورئ لکه څنګه چې بایکاټ د آداب الدین د اصول د ایمان نه دی دارنګ د موحدینو سره ملګرتیا دم د اصول د ایمان نه خواکه غریبی کار سو کی ابدان نه جدا کنه وته جدا کی چې موحدی ځان یا درې ته بایکاټ کول سیوا نه ګوره ته موحد ولكن يراكم قوما تجهلون لیکن دې نه وتا تو قوم جاهلان او قوم ما ينصر من الله او قوم ما څوک دې امدادو ما د الله نه کله شرم دی لا ما بال الله سزا راکې افلا تذكرون موحدین ځان جدا کول د غریبانو د وجنه یا سپک قتل دا د الله عذاب د دعوت ور کول دی ګوره نن مولا په دې پیږي مالدار دې تر مالدار ته جولای غړي غریب ته بس پک ګوري ويقوم قوم ما ينصر من الله څوک دې چې امداد وکړي ما د الله څوک په بچ کې د الله نه کچردو شرم دی یعنی مال الله بس زاره کې افلا تذكرون اتاتو ولي پن اخلي ولا اقول لكم عندي خزائن الله او دنو امتا ته چې ما ته خزانه د الله دي ته چې په اجر نو ور دانش د مالدار ما یاد ملګری مالدار کول شمه ما ته پیسې نشته وې دې امریکای راځي کنه غواړي امریکا ډېر خلک راکنه قران ولا پیسې را دي قران ای باندې کو قران له پیسې را دي ولا اقول لكم من فخابر پنځیر کې مطلب شروع روزه بران دی به د کویت نه پیسې را دي زه کال راغلم نو د عبدالرحیم مولانا مال شل روپیا را کړی وې دا غي لور کمل ګورنه راغونډي کړي غریب خدای دې وبخي شل درې کې پیندې درس مې دې کاتل داسې نو چاوي دې له پیسې ما مال خپل راوړي دي یو کا ما مال خپل راوړي ما مال بلا شر وسور ما بس وې نه شم ډیر شي راوړي الانګ شل درغه غریب را کړی مال واشه
نو دی له د امریکای راځي او راځي را تم راشه تعالی هم راشي کنه تا پیسو سره مینه دوه تم کې نه کنه تعالی هم راشي. ولا اقول لكم عندي خزائن الله، دا آیات ساتي قرآن والا الله سپوري نه خان ته بس پورې کې نه ډوړای وتا له خدي عزت درکې جامه به عزت درکې چا ته لاس بني تا چا نه تم مکو الله تعالی غیب نه تنظیم کوي پوه شئ. ولا اقول لكم تو پوېږم نه تا ته فتم ني تعالی په پیسې راځي خو په عزت په بدعت نه. ولا اقول ادای کو په بدعت غواړي چاندي کوي وای په غرض کې پتا رد نه کو مونږ تاسو مقتدانس پکې مولوی سي تدانس پکې مونږ اوس پکې ګما د قران عالم د قران عالم چې کوم دی یا د پیغمبر سنت عالم دان توای نو ولې ځان پکې چې بل نه غواړي الله انت مکو الله درکې کنه. ولا اقول لكم عندي خزائن الله، اذن امتا چې ما ته خزانه د الله دي. ولا علم الغيب ذا علم الغيب نیما. ولا اقول لكم اني ملك، اذن امتا چې زې ما فرښت. دا قسم آیات سورۃ انعام 50 کې تیر شو. قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا علم الغيب ولا اقول اني ملك ادم تیر شو. ولا اقول الذين تزدري اعينكم انا ما کسان ته چې سپک لګي بد لګي ستاسو په سترګې چې ور باندې ته الله مال الله به مال ورکړي کنه لکه ازدرا معنا بد لګیدل. اده امام شافعي رحمت الله علیه او شعر دی ولولا الشعر بالعلماء يزري لكنت اليوم اشعر من لبيدي. کچر علماء تر شعر شاعری کول بد نه لګی دی نن بدل لبید نه وی شاعرو نغم شعرونه ویل دي یو شعرونه ویل دي ناجایز دي یو شعر شاعری کول دي چې کته ته جوړ کې یو دا بل دا کې د چا بد و چا خوای د چا موټر ته کله ورشي موټر ته کله نو وای نه چیرته ستا خو نه خبره بلاړه خلک واره چې وې پاسې ده تپوس باندې کیږي څه کرما کاتبونه ولیکلا. ولا اقول لكم اذن امتا چې ما ته خدای الله دی چې دغه ملګری ما دار کول شم. ولا علم الغيب اذن پیغام په غیب باندې اولیاء و علم الغیب پیغمبر اعلان کې دا علم الغیب نیما. ولا اقول اني دا علم غیب دا لا صفت ده. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه کتاب مرآت الحقیقت اکه ولا ثم سبق علی کی میا تعقل ان محمد صلی الله علیه وسلم یعلم الغیب چا چې دا قدرت چې نبی صلی الله علیه الغیب فقط کفر ده کافر ده. لأن علم الغیب لأن علم الغیب صفت مختصة لله تعالی. د علم غیب خاص صفت د الله لکه څنګه چې خالقیت رازقیت د الله خاص صفت ده د علم غیب د الله خاص صفت ده. رست راضی سورۃ نمل کی آیت نمبر 65 قل لا علم من فی السماوات والارض الا قل لا علم من فی السماوات والارض الغیب الا الله و نفیږي اته چې نو کې په ځمکه کې په غیب وان بيد الله نه د اسمانو کې څوک علم غیب ته فرښتې نه په ځمکه کې پیغمبرانو کې اولیاء کې سوال څوک علم غیب ته یو الله علم غیب دی. دارنګ مخکې د حضور د انعام 59 کې کېنا وعنده فات الغیب لا علم الا هو. الله تعالی چې بیان د غیب دی نه په دې غیب باندې بيد الله نه هیڅ حکم. گویا کې الله مثال پیش کړي علم غیب الله گویا کې به صندوق کې بند کړي تاله و توالدا تالی و اچھا بیان ځان تخیزي او چې څوک داوا کوي د علم غیب یا د بل پر ځان لپاره د مطلب دا چې د الله صندوق دی مات کړي نو د الله صندوق مات کولی یا د الله نه چې بیان حضور غسي دا تم نشي کړي. علم غیب صفت د الله خاص خانه. ولا علم الغیب النبی اسلام نبی وسوکی نبی اسلام در روان یو کجوره او چا تکړه
کوکې ول ورکم خوړې یو د مې خولې نه را بار کړه خولې ته کړې وه بس خو واپس کړه او دا ما خوړلې وه خو که ما ته پته وی چې دا د صدقې نه ده صدقه موږ له حرامه ده او بل چا له ورکړه دا واخلې وخوري غریب له ورکړه یو ورځ د شپې لمونځ کو په تیاره کې لاس کې اوس سجدې کول لاس کې لاس باندې لړم وشي شو څوک چې نبی اسلام نورو نو که نور هغه دارو چې کوم حصي نور دی که دا نورو نو هغه بیا ورته پکار چې لړم لیدلې وې که نه او که علم الغیب نه پته وه چې لړم نه لاس به پیولې کې خو لړم به خو چې لاس وړي نو خلک ټک ورکوي نبي اسلام وی لعنا الله العقرب لا تدع نبیا ولا غیره نه پیغمبر پرې نه بل څوک پرې هر چا له ټک ورکوي ظالم دی دارنګ نبی اسلام ته یو ځل دو بیبیان راغلې اجازه دې غوښتو حضرت بلال نه رضی الله عنه وی دو بیبیان راغلي دي یوې زینب نوم دی بلې دا نوم دی نبی اسلام ته ایو زینب هذه کومه زینب ده زینب خو ډېرې دي که نه یو د نبی اسلام بیبي هم زینب وه نور هم زینب یې ډېر وې بلال رضی الله بیا ورته وی ته کومه زینب یې وی زه عبدالله بن مسعود رضی الله عنه خدا زینب نبی اسلام نے څه مسلې تپوس کو په پرده کې راغلی نو که نبی اسلام علم الغیب نو ولې به چې ایو زینب هذه دا کومه زینب ده دارنګه سورۃ نور کې براشي ان شاء الله واقع د افق د آیت نمبر 11 900 چې نبی اسلام په بیبي باندې تهمت لګېدلو یو میاشت نبی اسلام پریشانو تهمت دروغ او نبی اسلام ته پته نه لګی چې دروغ دي کړه میاشت بعد چې وحی راغله نبی اسلام خوشاله شو نو که نبی اسلام علم الغیب نو فتح به لګېدلی و که نه چې دا خو دروغ دي دا دی بیمانی کړه دارنګه سورۃ منافقون کې تفصیل راشي 28 پاره کې چې هغه منافقان ویلو چې لرجانا الى المدینه لا يخرجن الاغاظ منها الاذل ولا تنبوا على من عند رسول الله حتى ينفذوا پیسې به ملګو چې خارج دي پیسو تر غون شو دي امون که مدینه ته لاړو نو موږ عزتمن خلک ذلیل او باسو حضرت زید رضی الله عنه نبی اسلام ته ویلي نبی اسلام راو قسم وخوري قسم وخداري چې ته خدای الله پیغمبر اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك رسول الله ولا يشهد انك رسول ولا يشهد ان المنافقين لكاذبون نبی اسلام په اعتبار کو په قسم باندې حضرت زید ته چې الله کړه وګوره ستاسو مشر د پلار فضای دی څه ضرور دی وي هغه د ډیر خپه شو حضرت زید رضی الله عنه د ډیر د خپه زید بن رقم د ډیر زیات خپه شو ما چې دا خو نبی اسلام په نظر کې دروغجن ښکار شو وړه مې مطمئنو چې ما دروغ نه دی ویلي الله به زما صفائی کوي دې کې نبی اسلام تر جوخ جوخته دې کې ما وکړه نبی اسلام واه شروع شو ما چې لکه تا خو ټیک کړو دې بیمار خدا خبره کړو نو که نبی اسلام علم الغیب نو ولې به حضرت زید ته خبرې کول چې ګوره ته مشرانو باندې دروغ وایي یو واقع خو نه ده بلا واقعات دي بلا واقعات دي علم غیب صفت خاص د الله دی د بلی چا نه دی ځکه هر پیغمبر وایي ولا علم الغیب ادا علم الغیب نه مولا قولوا انی ملک اذن امتا چې ما فرښتہ ولا قولوا اذن مال الذين اقدان تدري اعينكم چې سپک لګي بد لګي تاسو بسترګې نو ما چې الله یوتهم الله خیره چور باندې کې دی تعالی مال الله ولا مال ورکي نن که غریبانان څنګه ملګری الله دې ډیر مال نور کوي قران والو الله ډیر مال ورکي ښا ام د الله د کتاب طالبانو د نوح اسلام ملګری تاسو د قران طالبان الله نه تم کوئی مخلوق نه کوي الله ولا ارث درکې ان شاء الله تکلیف به تر دې بیا به خیر شي الله علم ما فی بیان پوته ما الله خبره پاو چې پړونو کې اړه کې دی خیر دی اړه کې دی اخلاص دی اړه کې دی الله د خیر خوای دا مخلوق سره نو الله به دې خیر خوای ته ګوري نه تاسو پړه کې اخلاص دی تاسو پړه کې خیر خوای د مخلوق الله به تاسو دړونو ته ګور نه الله برس درکې ان شاء الله اړه ماته کوي انی او کما دی او شړل انی ظلم الظالمین
یقینا زبان په دغه کې خامخا ظالمانه قالوا یا نوح او نوحا قد جادلتنا په دغه جګړه دی موږ سره نو اسلام جګړه کړو او توحید بیان کړو توحید ته اوس جګړه وي دای جګړه جوړ کړې دي شری وای جوړ کړې اشریو د په خوا د فتوی چلیږي چې حق بیان کړی هغه شری ویل دي خو بیا په قیامت کې په جهنم کې ذات بیا شر دغه وای بیا وای چې هاي هغه شریعت چې موږ ته شریعت یې جوړ شریعت نو لګوره نمبر 59 61 سورۃ صاد تیسوان پارا آدم رکات ہٹنے گورے قالو ان ساڑھنے گورے دا وہادا فوجن فرقتی با جانمیان تا وی چنوی راولی اغدانون تا وی هذا فوجن داو ڈالا دا مقتحم معاکم راپنڈیدون کرتا تھا پدی جانم کے اب تنگ تنگ اولاری دا بکر اولاری نینو جدی بکر در نشو اب لا پتنگ شو دا بوئی لا مرحبا بهم ندی فراخ تیاد الہ ظالم و ظالمان منگا پک لا کرگو تا پک لا کرگو خدایم تباہ کا انہم سالون نارکن دیدہ نکن گورتا قالو بل انتم دا بہر نشی دی بوائی غصہ بشی بل تاسو لا مرحبا بکم ندی فراخ تیاد اللہ دی تاس تباہ کی انتم قدمتمو لنا تاس مکڑو منگلا عمل دی مقام تاو دیدہ تراسلو عقیدتنا خراب کرو فبیس القرار نڑیر بردادو ریدو دا جانم قالو بیا بوئی دا جانم یان وربنا وربنا من قدم لنا هذا چاچی مکڑو منگلا عمل دی مقام نو زیاد کے اللہ عذاب دو چند پور کے اللہ صدا اور ڈبر کے زمانگی سمور کے وقالو بیا بوئی دا جانم یان ما لنا تیز منگلا لا نرا رجالا چینوی نمانگا سڑی چیو چشمیرل با منگا من اشرار شریان چی باتا منگوی چی دی شر جوڑ کردے اگا نہیں یارا اتخذام سقریان آمنگ نیولو دیلا پھٹو کو بان دا منگ جوڑ گپ لگو ام زاغت عنهم الابصار یا کگیشی داغی نزنگ سترگی یا منگی وینو نا یا منگ جوڑ اسید دروغو یارا ان ذالک لحق تاہاتو اہل النار دارنگا دا جگڑے مگڑے نن دی جگڑے کئی خیر منگ سارا منگ خوابا کیگو وائی دی جاد زانا لگیا دی یو شل دل دی وائی قالو دیو نوحا قد جادلتنا یقینا جگڑے دکڑا منگ سارا پاک سرد جدالنا زیادتی دکڑا منگ سارا جگڑے فاتنا بما تعدونا نرارم تا غدا چتم گیا رہے دا دو وعیدم کی دیشی تعدونا دو وعدینم کی دیشی رارم تا آغا عذاب چتم منگ سارا وعدہ کی داغی یا رارم تا آغا عذاب چتیارے منگ داغی نا کچرے تو رشتی نا کرستی نا پیغامبر راولا عذاب اوی نوح علیہ السلام انما یاتیکم بے اللہ یقین راتلبو کی تاوستا پدی عذاب سر اللہ دمالا اس کی نشت انشاء کچرو غاڑی اللہ انی اطاعت کم دور کن کہ اللہ رشدان مت اخلاص کی کینا ولان فوقم نسوحی اپایدہ بدن کی تاوتا دما خیر فائی قدر ارادہ کما چی خیر خاوری اٹھو مستاسو انکان اللہ کچریو اللہ چی غاڑی چیش گمرائی کی بری تاوتو لرا دانا چی که غاڑی چی تا دو گمراہ کئی اللہ گمراہ کئی نسو کم او که تا دو گمراہ کی بریدی ہے تا توفیق ندر کئی نسو کم زمان اللہ اس کو ہونا دی ان ارادتو کذی ارادہ کم ان انسانکم کچریوی اللہ چی غاڑی گمراہ کی پر خود استاسو وربکم دا اللہ رب استاسو ادی اللہ تا وافاس کرے شئی ام یقولون افترا ایوائی دا منکرین جوڑ کر دے قرآن اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا خود ادخال الہی دے دفارت صلاحی چنوح علیہ السلام تے بویلون تاتم ہوئی قول ان تریتو وای کچرما جوڑ کروی دا قرآن دا دان پا مامان جرم دا ما دے ادم ادار امدان تا جرم کوئی یا دا مسلسل کلام دے جواب دے دا غمخ کی آچی قد جادلتنا پاکستان سجدارنا نو کچر منگا
د ځان مې دا ویلي نو په ما باندې دا جرم دی نو پوه شئ. قال اجرامی وانا بنو دیا نوح علیہ السلام کلام مسلسل یا ادخال الہی دے رفار تسلی نبی اسلام لے راوڑے دے چی تا تم وہی نوح علیہ السلام تو مرد شان ویلو. اب من کان علی بینات میں ربی اے وہ آدمی کہ ہو دلیل پر اپنے رب کی طرف سے. محمد اسلام کی بات کہ اللہ ہی مشکل کشا اور داتا ہے، مشکل اور پکار کا لائق ہے، اس کی بات عقل کے مطابق ہے کہ مخلوق عاجز ہے، چاہے پیغمبر ہو اولیاء ہوں، یہ عقل کے مطابق ہے. ماں کے پیٹ میں عاجز تھی، بچپن میں عاجز تھی، موت ان پر آئی ہے، تو اس کی بات جو ہے عقل کے مطابق ہے. وَيَتْلُوهُ اور لگ گیا تلادو مانا لگے دل لگنا. اذا شمس والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها اور جب چاند اس کی پیچھے لگ جائے. وَيَتْلُوهُ اور لگ گیا اس کی پیچھے شاید میں گواہ اللہ کی طرف سے. یہ نبی اسلام کی بات پر گواہ بھی آ گیا. قرآن نے بھی کہا کہ مخلوق عاجز ہے، صرف پکار کے اللہ لائق اللہ ہے. یا شاید سے مراد جبریل السلام نے وہی لائی اس بات کی کہ مخلوق عاجز ہیں. ومن قبلی اور قرآن سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تھی امام پیشوا اور رحمت، یعنی اس میں بھی یہ مسئلہ تھا کہ مخلوق عاجز ہیں. یہ نبی صاحب کی بات جو عقل کے مطابق بھی ہے، وہی کے مطابق بھی ہے شاید، اور نقل کے مطابق بھی ہے. موسیٰ علیہ السلام کی کتاب میں بھی بات تھی کہ مخلوق عاجز ہیں. تو اولئک یہ لوگ جن کا بیان عقل وحی اور نقل کے مطابق ہو، یہ لوگ ایمان لاتے ہیں قرآن پر. وَمَا يَكْفُرْ بِهِ جس کسی نے بھی انکار کیا قرآن سے کہ نہیں مردے سنتے ہیں، وسیلے ہیں، داتا ہیں، مشکل کشا ہیں، تو جس نے انکار کیا قرآن پر من العذاب گروہوں سے، چاہے وہ یہودی ہو، نصرانی ہو یا مسلمان کہلانے والے ہو، فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ آگ ٹھکانہ اس کا ہے یا آگ کا وعدہ اس کے ساتھ. فَلَا تَكُ بِمِرْيَةٍ مِّنْهُ پس مت ہو جاؤ شک میں اس قرآن سے یا اس عذاب سے. ان الحق یہ قرآن حق ہے یا یہ عذاب حق ہے تمہارے کی طرف سے. لیکن زیادہ لوگ ایمان نہیں لاتے قرآن پر. اور کون ہے بڑا ظالم؟ نہیں بڑا ظالم اس سے کہ بلائیں اس نے اللہ پر جھوٹ. یہ لوگ پیش کیے جائیں گے اپنے رب پر اور کہیں گے گواہ. گواہ سے مراد کرامن کاتمین بھی ہیں اور پیغمبر بھی ہیں اور ہر زمانے کے علماء فرض بھی ہیں جنہوں نے قرآن بیان کیا. زمین بھی گواہی دے گی، اعضاء ہاتھ پیر اور کان وغیرہ منہ یہ سارے آنکھ کی بھی گواہی دے گی آدمی پر. اور کہیں گے گواہ ہؤلاء الذین وہ لوگ کذبوا علی ربہم جنہوں نے جھوٹ بولا تھا اللہ اپنے رب پر کہ مردے سنتے ہیں. اللہ لعنت اللہ خبر لعنت اللہ کے ظالموں پر اعلان ہو جائے گا. اللہ نے ظالم وہ لوگ یصدون عن سبیل اللہ جو بند ہوتے ہیں، بند کرتے ہیں. صد لازم اور متعدی دونوں معنی میں آتا ہے. صد بند ہونا، بند کرانا. عن سبیل اللہ کی کتاب سے ویبغون عوجا اور ڈھونڈتے اس کو ٹیڑھا کہ بڑا مشکل ہے، اس کے لیے 16 علوم چاہیے. یہ ظالم وہ ہے. اور یہ لوگ آخرت پر یہ انکار کرنے والے، یہ لوگ نہیں ہیں کمزور کرنے والے اللہ کو زمین میں کہ خود کو بچائے اس سے. اور نہیں ہوگا ان کے لیے اللہ کی تو کوئی مددگار. دوچند کیا جائے گا ان کے لیے سزا. نہیں سزا گناہ کی تھی کہ نہیں تھے کہ طاقت رکھتے تھے سننے کی قرآن کی، اور نہیں تھے کہ دیکھتے تھے قرآن کو. امی تھا قرآن کو سننا بھی نہیں چاہتا تھا، اور مولوی تھا قرآن کو دیکھتا بھی نہیں تھا اور کتابوں کے پیچھے لگ ہوا تھا. یہ وہ لوگ ہیں خسروا انفسہم جنہوں نے نقصان میں ڈالا ہے اپنے آپ کو، اور گم ہو جائیں گے ان سے وہ جو تھی جھوٹ بنانے والے کہ بابے ہم کو بچائیں گے، اولیاء ہماری مدد کریں گے. لا جرم کوئی شک نہیں، یقینی یہ لوگ یہ قرآن سے ہٹی ہوئے لوگ چاہے امی ہیں یا مولوی ہیں آخرت میں ہم الاخسرون یہی ہوں گے بہت بڑے خسارے والے. اخسرون خاسرون نہیں کہا، بہت بڑے خسارے والے یہ لوگ ہوں گے. ان الذین بے شک وہ لوگ اگلی اشارت بے شک وہ لوگ جنہوں نے ایمان لایا
کہ اللہ تعبد اللہ، عالم الغیب صرف اللہ ہے، اور عمل کیا نیک، اوروں کو پہنچائی دو مسئلے، وَأَخْبِتُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ، اور عاجزی کے اپنے رب کو۔ یہ لوگ جنتی ہیں، یہ رہیں گے اس میں ہمیشہ۔ مثال دونوں گروہوں کا، موحدین اور مشرکین کا، کل آما جیسے اندھے اور جیسے بہرے، مشرکین قرآن سے ہٹی ہوئے اندھے بہرے ہیں، والبصیر والسمیع، اور دیکھنے والے اور سننے والے، موحدین دیکھنے والے بھی ہیں، قرآن کو سننے والے بھی ہیں۔ تو آیا برابر ہے دونوں مثال میں؟ نہیں، استفہام انکار کا، نہیں برابر ہیں۔ اولا تذکرون، یا تم لوگ نصیحت نہیں لیتے؟ اب یہاں سے پہلے مسئلے پر پہلا دلیل عقلی نوح علیہ السلام سے، اور وہ باقی تینوں مسائل جو ہیں اس کے اندر ضمناً لاتے ہیں۔ جو نفی علم غیب کا ہے وہ بھی اس میں ہے، جو سے ولا عالم غیب، آیت نمبر 31 میں تم نے سنا، اور ترغیب تبلیغ بھی ہے اس میں کے اندر ہے، اور تسلی بھی ہے اس مسئلے میں، وہ ضمناً لائے ہوں تینوں، اور ایک اصل لایا۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، یقیناً بھیجا تھا ہم نے نوح علیہ السلام کو اس کی قوم کی طرف، کہا اس نے جب آیا، انی لکم، بے شک میں تمہارے لیے ہوں ڈرانے والا ظاہر، اس مسئلے پر آیا ہوں کہ اللہ تعبد اللہ، اس مسئلے پر بھیجا گیا ہوں کہ عبادت نہیں کرو گے بغیر اللہ کی کسی کی بھی، کسی سے الوہیت والی محبت، کسی الوہیت والی ڈر، کسی الوہیت والا مانگنا نہیں کرو گے۔ اور اگر نہیں مانو گے تو میں ڈرتا ہوں تم پر دردناک عذاب، دردناک دن کی عذاب سے۔ کہا سرداروں نے، ان لوگوں نے، کفروا جو نے انکار کیا اللہ تعبد اللہ سے، اس کی قوم ایسے نہیں کہا، مان رہا کہ ہم نہیں دیکھتے تم کو مگر بندہ ہماری طرح، تم بھی تو 14 علوم والے نہیں ہو، امی ہو۔ وما نراک تباک، اور ہم نہیں دیکھتے تابعدار تمہارے مگر وہ لوگ ہیں، ہم اراد میں وہ رذیل لوگ ہیں ہمارے۔ تمہارے پاس تو کوئی عزیز علماء نہیں ہے، کوئی وزیر بھی تمہارے ساتھ نہیں ہے، کوئی عالم بھی تمہارے ساتھ نہیں، چھوٹے بچے اسکول کے، کالجوں کے، بعد یا رائے سرد رائے والے، گہرے لوگ نہیں ہیں کہ بات پر سوچے، بس تم نے کہا انہوں نے سنا، انہوں نے مان لیا۔ وَمَا نَرَىٰ لَكُمْ عَلَيْنَا مِن فَضْلٍ، اور نہیں دیکھتے ہم تمہارے لیے ہم پر کوئی فضیلت، تمہیں کون سے سرخاب کے پل لگ گئے کہ تم کہتے ہو میں پیغمبر ہوں؟ بل نظنکم کاذبین، بلکہ ہم گمان کریں تم پر جھوٹوں سے تم جھوٹے ہو۔ یہ 5 فتوے لگا دی ایک دم۔ کہا نوح علیہ السلام نے، قوم میری آ رہے تم خبر دے دو مجھ کو، اگر ہوں میں دلیل پر اپنے رب کی طرف سے، یعنی میں نے جو بات کی عقل کے مطابق ہے، تو پیغمبر تم بھی عقل کے مطابق، فمن کان علی بینۃ من ربہ، آیت نمبر 16 والے۔ نوح علیہ السلام کی بات بھی جو مخلوق کی عاجز بیان کر وہ بھی عقل کے مطابق، تیری بات بھی عقل کے مطابق۔ وآتانی رحمۃ من عندہ، اور دیا ہے مجھ کو مہربانی اپنی طرف سے پیغمبری کتاب، وعمیت علیکم، تو مشتبہ کیا گیا یہ مسئلہ تم پر، یا یہ کتاب مشتبہ کی گئی تم پر، یہ کتاب علماء نے مشتبہ کی تم پر، کس کے لیے علوم چاہیے، یہ اپنی طرف سے کہہ رہا ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ، جیسے آج کل لوگوں پر اشتباہ ڈالا ہے لوگوں نے، علماء نے، مولیوں نے، انلزمکموہا، میں لگا سکوں گا تمہارے کو یہ مسئلہ اللہ تعالی اللہ کا، اس حال میں کہ تم ہو اس کو برا ماننے والے، یہ میں نہیں لگا سکتا، میری طاقت نہیں ہے، نبی تصرف کی نبی پیغمبر سے۔ وَيَا قَوْمِ، او قوم میری، لا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا، میں نہیں مانگتا تم سے علیہ بیان پر مالا، کچھ مال نہیں، اجر میرا مگر اللہ پر، اجر مجھے اللہ دے گا، قرآن کا اجر اللہ دیتا ہے، قرآن کے بیان کا اجر خدا کی قسم نہ زمین پورا کر سکتی ہے اور نہ آسمان، نہ عرش، اس کا جو ہے اجر ہے وہ جنت، وہ سمجھ گئے، اس کا اجر دنیا میں نہیں ملتا۔ اکثر دنیا میں یعنی لوگ، یہ لوگ جو قرآن والے، یہ درمیانی قسم کے، ان کے پاس زیادہ مال نہیں ہوتا،
بس ان کی ضرورت ہے اللہ پورا کرتا ہے آسانی کے ساتھ. ہو سکتا ہے بعضوں کو اللہ دے بھی دے، زیادہ بھی دے دے، لیکن اکثریت ایسی ہے نا کہ ان کے پاس زیادہ مال نہیں ہوتے، کیونکہ قرآن کا اجر جو دنیا نہیں پورا کر سکتی. یہ قرآن کا اجر بہت زیادہ ہے. یہ تو لوگ کا مکل ہے مولوی صاحبان کہ تھوڑا سا مول لے کر قرآن کو دے دیتا ان کو، بہت بڑا چیز اس کو دیتا. ایسا ہے جیسے سونے کی جگہ انہوں نے چاندی لی، یا سونے کی جگہ انہوں نے لوہا لیا کم بختوں نے. وَيَا قَوْمِ، اور اے قوم میری، لا ترموا علیہ مالا، میں نہیں مانگتا تم سے اس بیان پر کچھ مال، نہیں ہے اجر میرا مگر اللہ پر. مجھے اللہ اجر دے گا، تمہارا کیا اجر ہوگا؟ تمہاری کیا مزدوری ہوگی؟ میں اللہ کا مزدور ہوں. میں بیوقوف ہوں گا کہ میں لوگوں کا مزدور بن جاؤں؟ سمجھ آئے بات؟ تم کس کی مزدور ہو؟ ابھی اللہ کی مزدوری چاہیے یا لوگوں کی مزدوری؟ تو اللہ کا مزدور ہونا چاہیے نا. اللہ کا مزدور ہوئے گا تو تیرا سب کچھ اللہ ہی پورا کرے گا آسانی سے. لوگوں کا مزدور ہوگا ذلت کے ساتھ دے گا تم کو. تو کوئی بیوقوف ہوگا جو اللہ کی مزدور چھوڑ کر لوگوں کی مزدوری قبول کر لے؟ بیوقوف ہوگا. ان اجر الا علی اللہ، نہیں اجر میرا مگر اللہ پر. وما انا بطارد الذین آمنوا، اور نہیں میں ہٹانے والا اپنے آپ سے وہ لوگ جنہوں نے مانا مسئلہ. یقین یہ لوگ جو ہیں ملاق رب میں ملاقات کرنے والے اپنے رب سے، پھر میرے پر شکایت لگائیں گے وہاں کے اس نے ہم کو جدا کیا تھا. یا یہ لوگ ملی ہوئی ہیں اپنے رب کے ساتھ، یہ اللہ کی گروہ ہے، اولئک حزب اللہ، یہ اللہ سے ملی ہوئی ہیں. بیوقوفوں تو یہ اللہ کے مقرب لوگ میں جدا کروں. ولیکن اراکم قوما تجہلون، لیکن میں دیکھتا ہوں تم کو قوم جاہل. اب بابا کیسا بہادر ہے؟ ابراہیم بابا بھی بہادر، اس کا دادا پردادا نوح علیہ السلام بھی بہادر، اور ہمارا پیغمبر بھی بہادر، اس کے صحابہ بھی بہادر. یہ مسئلہ ہر ایک کا کام نہیں ہے. توحید بیان کرنا اور شرک کا رد کرنا اور گمراہوں کا رد کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. انہوں نے کہا تمہارے ساتھی گری ہوئی لوگ ہیں، تو انہوں نے کہا تم جاہل لوگ ہو. اور اے قوم میری، من ینصرنی من اللہ، کون مدد کرے گا میرا اللہ سے؟ کون بچائے گا مجھ کو اللہ سے اگر میں ان کو بگا دوں اپنے آپ سے؟ افلا تذکرون، اب تم لوگ نصیحت نہیں لیتے؟ ولا اقول لکم، اور میں نہیں کہتا ان سے تم کو کہ میرے پاس خزانے اللہ کے ہیں. ولا علم الغیب، نہ علم الغیب ہوں میں. ولا اقول، نہ میں کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں، نورانی مخلوق ہوں. ولا اقول، نہ کہتا ہوں لوگوں سے تذریانکم کہ برے لگتے تمہارے ہم کو. میں نہیں کہتا کہ لن یؤتیہم اللہ خیرا، کہ ہرگز نہیں دے گا اللہ ان کو مال. اللہ ان کو مال بھی دے دے گا انشاءاللہ. اللہ عالم ما فی انفسہم، اللہ خوب جانتا ہے اس پر جو ان کی نفسوں میں ہے. عقیدہ صحیح. اگر میں نے ان کو ہٹا دیا اپنے سے تو انی، بے شک میں اس وقت خامخواہ ظالم میں سے ہوں گا. کہا انہوں نے او نوح، یقیناً جھگڑا کیا تم نے ہمارے ساتھ، تو زیادہ کیا تم نے جھگڑا ہمارے ساتھ. پتلے آؤ بما و عذاب تھا، کہ تم ڈراتے ہو ہم کو اس کے. اس سے اگر ہو تم سچوں میں سے، اگر تم پیغمبر تو لے آؤ عذاب. ان کا یہ عقیدہ تھا کہ پیغمبر ولی عذاب لا سکتا ہے. آج بھی یہ عقیدہ ہے کہ بابا ٹکریا ہے، ٹکر مار سکتا ہے لوگوں کو. کہا پیغمبر نوح علیہ السلام، انما یاتیکم بہ اللہ، یقین لے گا تم کو عذاب اللہ اگر چاہے اللہ، اور نہیں ہو تم کمزور کرنے والا اللہ کو کہ خود کو بچا سکو گو سے. اور فائدہ نہیں دے گا تم کو میری نصیحت، میری خیر خواہی. اگر میں ارادہ کروں کہ خیر خواہی ڈھونڈوں تمہارے لیے، اگر ہو اللہ کی چاہتا ہو کہ گمراہی میں چھوڑ دے تم کو. وَرَبُّكُمْ، یہ اللہ تمہارا رب ہے اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. اب یہ قلم ترا، آیا کہتے ہیں لوگ کہ بنایا اس قرآن کو محمد السلام نے اپنی طرف سے، یا نوح علیہ السلام کو مسلسل کلام ہے. آیا کہتے ہیں یہ لوگ ابترا کہ بنائے اس بات کو اللہ تعالی اللہ کو نوح علیہ السلام نے اپنی طرف سے. قل کہ دیجیے ان ابتریتو، اگر میں نے یہ بات بنائی ہو، ان اعبدوا اللہ، العباد اللہ، فعلی اجرام، تو میرے پر میرا جرم ہے اور میں بیزار ہوں سے جو تم جرم کرتے ہو.